به هم خرغلاس لیدونکو خبرونه ګوري په ژوندۍ باندې باندې پر نې خبرونه کلاسره عبد الغفار وفادار سیب ته کابل په هنتو نو حاصل را سره پر نې خبرونه کيده او خپل درون ملمت خرغلاس وي ولادي کې چې شایسته ونک مرغه سهار به پیل کړوي وفادار سیب ستړي مشي په خیر راغلي خبرونه ته هر کله راشي الحمدلله رب العالمین قل قل له تبارك وتعالى في محكم كتابه يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم خصوصا سلامونه من ادب احترام تاستا کارمندان او تمو ټولو ګران خوګو کتونکو ته له د شروع جوړ سي هنن بهسه علامه بعد لره خوشاله اوسې چې دراغلي وی خبرونه تا کچیر منګه په موضوع باندې غږیګون او ساتونه وختونه به ونسی خدامه پوهای خاطر باندې څو ګټوري علمی معلومات شری کو لیدونکو سره اولاده جرم درک چې راغلي وي ښه راونه تا نن اسلامي تمدن او ځانګړتیا او باندې غږیږو په علم لري سار کې پختنوم هم داده وفادر سپد دا تمدن معنی او مفهم څه دی او اسلامي تمدن کوم تمدن ته ویل شو مېرباني واقعت القصص تمدن بحث یو دسی بحث چې په زره او کتابونو ور باندې کلچو دي خصوصا د غربیانو د شرکیانو د اسلامي او ملت لیکوالانو په موضوع کې به ټول هغه څه چې دوی تعریفې تمدن د تعامل کلمې څخه اخستل شوې د عربي کلمې څخه په پښتو معنی کې ورته راګرزي چې شهر نشینی یا خر کې جون غوړ کول او په خر کې خوې غوړ کول او په خر کې آخاري جون باندې ځان برابرول ته ول کیږي بیا غربي نوې چې تمدن عبارت ده له هغه مادهوی معنوی مادی پرمختک څخه چې د انسان د اړتیااتو د راپکولو لپاره هغه څه چې د لاس ترولې د پردې خپل د شخصي ژوند د اجتماعي ژوند پرمختګ لپاره غوړه کوي په خصوص اسلامي په هانچ څنګه یی طرفي ابن خلدونی طرفي چې تمدن عبارت ده له اجتماعي کیدو څخه چې په هغه کې د الله تعالی اوامر او نوای په نظر کې نیول کېږي د الله تعالی حکومت په نظر کې نیول کېږي د غوی د رانه د غوی د راهنمای لاندې ژوند تیرولو پرمختګ کول د همرانی زراعتي صنعتي اختراعاتي صحیي طبي پرمختک ته ابن خلدون په خپل کتاب کې مقدمه ته ابن خلدون کوي چې مون دې ته تمدن ویل شو کور اوبد خوشاله او وفادار څه راغلي وي خبرونه تا خو موږ به دا کو چې داس موضوعا نو وټا کو تر څو دا مپو هي په خاطر باندې لیدونکو سره شریک تر څو لیدونکو په لاق پوي شي د تمدن مستراته کاسباب عوامل سدي او ته ما دونو نه ترتل اړتیا بدونه دغه عوامینو نه چی په مقدمه ته ډول باندې باید د ترسر چاغینه ورسته یو تمدن منسر راځي نو تمدنونه تقریبا چوپهان پاغی باندې تحلیل کوي د اسباب باندې چې څنګه منسر اغلن غوډه ترينه عوامل درې سلور خې چې وقته هغه موجود وي په ټولنه کې هغه ک اسلامی ټولنه وي ک غیر اسلامی ټولنی تمدن منسر راځي راتللی شي او ما غو انصرونه و چې تمدنونه منسر راغلن یو د هغه انصرونو نه انسان د انسان من هیز د تمدن د حافظ د تمدن د تمدن د انتقال او ورتيالري زنګړتیاو لري دا غي د ایجادولو زنګړتیاو لري دا غي د کیفیت د تضمینولو ورټيالري یو عوامل یا اسباب د ورتلولو د تمدن او انسان د چينسان خپل د هغه تمدن ایجادي او د هغه حفظي او د نورو ته انتقالاي او بل هغه چې دوی یادونه کوي فرهنګ دا فرهنګ منځ د روح د تمدن منځ د معدي معنوي اخذ د تمدن څنګه مون وېل شو په اجتماعي امور کې ډېرونه ترين رول لري چې بايز تمدن راته ګو داغي د دا م... پرمختلول عمل ورزي په پا ډیرو پڙهاو کې نو چې دین دین هغه عمل دی چې دا... د قالبد وه کی چې لاته لګل دي د اومد رسول لپاره دا غي د راهنمای مایه لپاره د انبیو په واسطه باندې چې انبیو ته لګل دي د ہدایت باندې لپاره چې بنده باید د بندگی د بندگی نو ويستل شي د لاته لغت بندگی ته ور رسول شي نوم دي لپاره د دینی عامل د زیاتون ترين عامل د رول لري درې مورید کومه دینی عامل ته اشاره کوي بل طبيعي او مادي طبيعي او مادي عوامل هغه عوامل سقدي چې ترتل د تمدنونو پر لوبولو کې تمدنونه په ریفا سره کې تمدنونه ایجادولو کې اون د ترين رول دي هغه معدی عوامل چې ترقې ورته ویل چې د زراعت ترقې شو اختراعات شول اکتشافات شول افتخارات شول هم د هغه عملګرځ چې په طبيعې عقباندي خاص چې طبيعت دي اغه موږ استفادہ وکو او تمدنونه پرمختګ ورته ورکول شو همدارنګه تمدن د اسلامي هم انساني رول چې نه وکړو سره هغه فرد دي تربيه ورکلو تقریبا په دیاه لاس کاله مکه کې نو کرونه لکه جهات حتلمون زما وکی فرضوینو چې دی منهز پیغمبر باندې انسانان روزل دغه لاسکرونو کې داسې انسانانه او روزل چې تقریبا په ډیره کمه موده کې اسلامي تمدن شرق او غرب ته ورسول چې د چین نتر هند سند پورې تر اندلوسا پورې تر افغانستان پورې هم دارنګ تر نیمای اروپا پورې ورسول دغه سلور لاملونه د چې یو فرهنګ بل انسان بل دین د لامرونه یا اسبابول چې تمدن منسر از یو په دوی باندې پرمخته کې تمدن ایجادېږي قدرت ستمدون په څو دولت او اسلامي تمدن څلاستراوډن لري مېرابي تمدنونه په اکثره چې په هاندا تشریكي چې تمدنونه سو دولتي دغه په بنیاد باندې بیا بس په خصوصا هم د ميداني مصري په خپل کتاب کې چې الحضاره الاسلامي په نوم باندې کتاب لري هغه کې یدهونه کې چې تمدنونه په عمومي ډول کې په درې دولت یوغه تمدند چې د جسماني د ارزاله پر یا جسماني لپار قوت لپاره د هڅه کوي چې جسم په خدمت کې واقع ده لکه زرع لکه اختراعات لکه واسه چې له سره وړي استفاده له بارده جسم د روح د آرامې لپاره کار کوي یو د تمدوند د بلاغه تمدوند دي چې د استعمال لپاره کار کوي د اجتماع د خدمت لپاره من سره غل ده د غي د پرمختګ لپاره کار کوي او پرمغز لکه بدون د اختراعاتو امن شو عدالت شو په ټوله نه کې د عدالت باندې کار کول شو د امن لپاره د یو تمدن جوړول څنګه ایجاد شوی د امن لپاره باید کار وکول شي او حق حقدار ته سپارل شو د دویم نو د تمدن یادونه کوي او دریم تمدن چې هغه واقعي د اسلامي تمدن په هغه باندې ډېر متمرکزول او اسلامي لیکوالان هم چې لیکونه کوي په هغه باندې ډېر زیات راسرخي هغه هغه تمدن ده چې انسان د منهز د انسان باندې او بشر باندې چې الله تعالی ورته لوري نه کړي د منهز د انسان پیدا کړي د بشر پیدا کړي او لقد کرمنا بنیادم الله تعالی یا دوه کې چلات انسان ډیر په عزت او افتخار کې پیدا کړه ډیر په خصوراتو سیراتو کې پیدا کړه د تمدن د چي انسان د سعادت منداله عمل ګرځي هم اطمینان دروحي ورتور کوي هم اطمینان د جسدي ورتور کوي هم سعادت مندي د پر د د دې دنیا او د آغي دنیا ګرځي کوس الله سره ور بیا د تمدن اسلامي په دې کې همدارچه ترتله حسه کې چې انسان باید منځه د انسان باندې مسلمان باندې د الله تعالی او امر ته اطاعت وکړي د نکره اسلام شهادت ته اطاعت وکړي ترڅو پوره چوشي د دې په ژوند کې هم درنګ د دنیایي ژوند کې او په اخروی ژوند کې ورته تا کامیابی اصل شو بریالي شي په ټولنه کې په نړۍ کې کورابات خوشحاله سي د اسلامي تمدن ځنګړته وي کومي وي کله چې موږ د تمدنونو یادونه کوو لکه موږ ډیر زیات تمدن لرو یوناني تمدنلرو فارسی او هم ایرانی تمدنلرو مکه فارس او هندی تمدنلرو روമിതി تمدن لرو اکثريته تمدنونه چمون ګورو عاقیم تمدنونه ول هغه تمدنونه ول چې بشريت یا غسه چې بشريت غو ضرورت غسه وړاندې نه شو کړې دا رنګ چې کل یادونه کوي لکه ولن خدزن عبد الله الحظیم الهروی خپل تمدن اسلامي کتاب کې یادونه کوي چې یو څیز آ... یو زنګړتیا و دی دا چې الله تعالی واقع په اسلامي امه او اسلامي تمدن کې خې دی یو زنګړتیا و دا نه د دې چې اسلامي تمدن یو نړیوال تمدن دی څنګه چې موږ کې یايي چې یا یو نه زينه خلقناک موږ دکرین وونسا او جعلناکم شوبا او قبایله لتعارف وانکم کوم ان الله اتقاكم د غات کله تلیا دونه کې چې انسانانه ماته پیدا کړي د بیومورو پلار څخه ک یهودی کناسراد دی ک مجوسیان دی ک کمونیزم عقیده والا خلک دی هر اروپایان دی افریقایان دی دغ آسیایی خلک دی ټول یو ډول نه یو مور پلان پیدا شوې دی تمدن اسلامي دغه حسکه یعنی جهانی تمدن دی و چې هر غوړی بل تعالی ته ځان تابع کړي نو به تر دا, دا چې تمدن اسلامي ته مراجعه وکړي ځکه چې دی کی کچو تاسو پیدا کړ د قبيله قبيله په حساب باندې پیدا کړ دي د پرم نه پیدا کړ چې تاسو خپل ځان باندې شرف چولامون زپلانی نسل سره سفې یو مونږ باید غوراوی ولر په نور ټولونو باندې نا د دې پرمپېز کې لته اړ خوینه کرم کوم اند لا ځکه کوم یو بلو پیژنه قبيله د ال کو زيد دادہ مثلا احمد زيد دادہ رب د عجم دته زپاره مونږ پیژنه د کم قوم څه کده مثلا عربي قوم څه کده د ایبری قوم څه کده د افغاني قوم څه کده د ايراني قوم څه کده یو بلو پیژنه او به تر د تاسو نه بیا په ټولونه کې په هم پدېدونې کې هم پاغرت اغه دنیا کې هغه څوک چې غو با تقوا وي با ديانت وي الله تعالی سره د لاته دین سره وفادار وي د لاته پدین باندې وفادار وي په ملت وفادار وي په ټولنه وفادار وي یو ځنګړتیا وي هم د جهانی کې د دغه د اسلامي تمدن نړیوال توپ د چا نړیوالې تمدن دی په دې کې انصوري منطقوي او لاجوي قومي او نجادي د خبرات اصلا په اسلامي تمدن کې نشته دی دوم وحداني تمدن دی په اسلامي تمدن کې کله پوت نور تمدن کې چېرته سره تحقیق او کې یا تسليص لکه ایسا وي د کی و چې نوځو بل دریح خدای اندي یو اسلامي المريم علی سلام بری هم الله تعالی خپل چې یو واقعي تمدن دی واغ تمدن دی چې بشریته هیڅ نو خدمتونه شو کړی واقعي پاتې شو تر دې چې نهرافات سره مو شو قرن 19 من سره ولچی تاریخ ترین یا ورته ویلو چې ظالم ترین قرن په اروپا کې واکه مونږ د پرمختګ درلود درېم ځنګړتیا وی چې د اسلامي تمدن اکثر فعال یا په ان ورته یادونه کوي چې اسلامي تمدن ځنګړتیا وی لري هغه ځنګړتیا وی د عدم د حقييميت د لک نور او تمادورونه ونه شکړه چې بشريته اوس نوې تجديدات را مينځي کې نوې اختراعات راوړي اکثرا غته مدن چې مخ کې و یا د جسماني خوښيښت لپاره مينځ راغلي چې ترين فرسله مينځ راړه یا د قدرت لپاره یا د فلسفي لپاره ایجاد شوی و یا د عسكري لپاره دغه غوټل چې په څنګه په ټول نړۍ باندې سیترول شي ځل مينځ لاله اسلامي تمدن داسي وتمدونو کلچ مينځ راغې د مينځ را تک سراسره بشريته نوې قانون راوړل او مې زړچې په نپکرین سره باندې آیات نازل شوې د الګ صورت پنځم آیاتونه پنځم آیاتونه چې په اول کله چې وانت وجه اقرا باسمه الله بكل الذي خلق اقرانا شروع شو او په دغه وخت کې چې مون اسلامي تمدن په ډېر سر فرز حالت کې د لوړتیا کېدل حل ته قرن موساوي تقریبا تاریخ لیکون کې غوښځي دوی تعلق لیک پهان دوی ادهونه کې چې په دغه وخت کې موږ په ریفا حالت کې او پرمختګ حالت کې او اختراعات مودل او د اکتشافات په ډول او پرمختګ مودل په اروپا کې قرنوساوه قرنوساوه چې هتا د تجربې او علوم لپاره ترته نظریه نشور کوله لکه دوران د وینې د په وجود کې یا کوروي کې د زمي کې کوروي وایي چې دغه نظریات د تجربې او علومو کې طبي سي او عمر کې نظریه نشور کې په دغه وخت کې په قرنوساوه کې په اروپا کې بلز دې چې درو هغه په هنج دوه تجربه علوم کې په هوای ته لوړ د دې اعدام شو په پاپانو لترف نه د کلیسا لترف نه ځکه چې دوی بدیا کړبه نه یو چې هغه څه چې مونږ درته راوړو منځ زېدار د حکم کو ومداغه نووز ویل د الله تعالی حکومت هم دي او د پیغمبر حکومت هم دي په دې باندې بعد عمل کول شي په دې باندې نور بعد اضافه دونه کول شي چې دا ولات تجربې علوم دي د نور علوم دي ته سوبر شي دا الهلی اجازه پر مکتب کو ومداغه دي چې هغه څه چې تمدن اسلامي منست لاله دي په نور تمدنونو باندې ځنګړتیا وی لري دغه درې موارد دي اکثره ډیر زیات موارد هم لري څلور موارد چې دی اشاره ورته کوي اخلاقي امور دي د ګورو اسلام چې کله رااګه اسلامی ټولنه نه ته اگر جهالت ټولنه نه ته ځکه اصلا اسلامی سحق پکې نه وډیر څه کم اعتقادات پاتې چې د ایزرا د ابراهیم علیه السلام حنیف دین باندې ډیر کام خلقتونو چې سیرت کتابونه شبکې صنعت په کیسه یا دونه کوي هغه وخت کې نه فکر وسلهم څنګه مې سره هغه په دیالس کالونو کې د اخلاق اخلاق ټولنیي اسلامي د سی اوشت او رسو چې کاملن نړۍ په اغینه متاثر شون هر چیرته جوړې فتوات به یو اسلامي مجاهدینو paragraph commandana chu dui da fatihan pe hisband pa nur hewa dono bandi da khaleedun do be akhlaq galtawi yuludi ba tabadaltu yuludi ba islami rawesh zan tarawi yuluchi aksar hum pa dui bandi muasar keden chamo wahshi tulana ki jwand kawche taqriban tul umr mung madi bandi da khwala tarin tamadunum da che mung te sahi thi bi gholumi rawda tajruba wi gholumi rawda mung ye azad e'tiqadi azadi na tarawlo do huriyati ra tarawlo da che aga mawari chi zan gadtiawi islami تمدن لري نور تمدن نه د لو د زکام ډیر زل لمن زلا ا اسلامي تمدن په هارو بشريت ته څو پړته څخه خدمتونه کړې دی مې موارد کوم یادونه کو اکثر تمدن لیکوالان تاریخ په هان لیکنه کوي د لاسرالو نو د اسلامي ا امید علما <سؤال> او پههانو واقع د ځنی داسې افراط دي چې د غینه چشمه پوشي سرګپټي چې نه اسلامي تمدن مسلمانانو هیڅ داسې ځان لا سره لا سره يرانه ورو بشريت ورنکه چې هغه باندې پرمختہ کړي د بشريت په نه فماندي واقع شوې واقع ده یو منهز بشريت د منهز د انسان د ظلم د تمدن اسلامي تمدن سره ګوري کله چې جورج زیدان لیکن کې جورج زیدان خپل مسيحي دی تمدن اسلامي په نومه کتاب لیکل دی د دې پرځې چونو خپل مسيډه اسلامي تمدن وستا یغه تعریفوي او پاغي کې د سرمد موارد واردوي چې تمدن اسلامي کامله داسې یو تمدن وي چې د نورو تمدنونو نه متاثر او ته یو هدا پوری موجود او هغه نور سلام نه زلاړه دغه وقنت ظلم دی هغه چې مون حقیقت ګورو هغه چې مون د اسلامي امت په هونه اختراعات ګورو اکتشافات ګورو ابتکارات ګورو افتقارات ګورو په سلورم پیړی کی تقریبا د علما چې مونږ درلوده رازي الجدری ولحسبه پونومندي کتاب لري لکه چې تقریبا سلوېق زله په یوناني باندې ترجمه کیږي په اشپارلاسه مېلادي پیړی کې چاپيږي په اروپا کې چاپيږي دغه پرچغي کې دغه قواعد دي وړاندې کولو چې ټي بي سي قواعد او د شيمي موادو د تراکولو دغه د جوړولو الطريقه خوده لوي او پاغي کتابونو کې کله چې ورستنو په انراضي حقیقي کتابونو لکه د عبد القاسم زهراوي په پنځمه پیړۍ کې راځي ا ا التعريف لمنعجز عنه التاليف كتاب التصريف لمنعجز عنه التاليف پنومند کتاب لري پاغي کی د 200 واغه الاتو جراحيونه چې په جراحت کې استفاده تر کیږي په طبي امور کې د یادونه کې په مغه کتاب <متحدث> کې هغه په تصویر ډول باندې راځي لکه قیچی د په کوم مواردو کې استفاده کیږي څنګه باید په عملیاتو کې استفاده شي دقیق په کتاب کې التصريف لمنعجز عنه تعريف کې لیکل کیږي او دغه تشریح کې څنګه کېږي راوړي د کوم موادو چې دا مالیا لپاره استفاده کیږي دا مالیا د غزی غندولو لپاره باید کوم سم... شیان استفاده وشي هغه وروي هغه تشریكي دا, دا کی دغه ورکه د صحی او طبي علوم دغه ابو القاسم زهراوي چې تنظیم کرن کده دغه خپل د دې کتاب تقریبا په 1114 میلادي کې لاتيني ته ترجمه کیږي اکثریت اروپا په پنتونو کې تدریسي کې تر نونسم تک میلادي پورې د زهراوي کتاب دایمن سینا کتاب القانون په نوم باندې کتابلري ډیر د ګروپای پانتلون کې تدریسي کې هتا په 15 شغای شپږش کال دغه روپایان چې کله ورسره دینه چې اسلامي تمدن متزلزل شو دوی چې دغه کالونه کې 15 شپږش کالونه کې دوی یووازي حقق کتابونو چې مسلمانانو لیکلیو په شمیم مواردو کې لکه ابن هیان چې لیکلو جابر ابن هیان په طبی مواردو کې لکه رازی چې لیکلو په جراحي مواردو کې لکه ابو عبد القاسم چې لیکلو دغه قانونو کې دی و زیاته ترجمه کول لاتینی ته دا غینه ورسته به د دین استفاده چمونږ غربی نه لګو کومه معلومات تر رسیدلې ده واقعا غلط تر رسیدلې چې دوی هغه څه چې مونږ مه تر اورل هو هغه څه چې مونږ لاسته نه ونه درلوده اغه غینه استفاده وک او تر دې د هم پوري رسیدلې دي دغه موارد کې به الله بد دغه غیر مرغه دغه بدر مرغه اکثریت دغه کوي ردی دویچ نه اسلامي تمدن ها تمدن وچ من درغه هغه موارد چې لکه جوج زيدان یا دونه کې وای اسلامي تی بیاغه سچ اسلامي پوهانو من سراوله هغه معلومات ول چې د دوران د جاهلیت نه دوی پاتشي ول دوی ته یا هم د یوناني پوهانو ل طرف نه پاتشي زني معلومات او د هندي معلومات ورسره یوازې ک داغه اسلامي ولما یو تیب اختراع وکول دغه تیب ده دغه واقع زموږ د اسلامي امت په مواردو کې یو اختراع دلته موږ کتابونه هم چمګیتهونه وکړه باشرته واقع یو لوی لوی فایده ورسول ډیر اکثریت به اعتراف کوي لکه مرګه چمکه یادونه کوي چې ما انچو پونوماندې اروپایی لیکوال دې او شرق دې وکړه چې تحقیق کړي هدف ترسي کیږي چې وېچنه اسلامي تمدن به له هغه تمدن څخه دې چې روپایي تمدن چې په وحشت کې ژوند کو دوه د انسانيت طرف ته راو پلو واقعي انسانيت ته ورسو په دي باندې وي موږ با سترګو پلتنه کوو په دي باندې با وي د طرفو لبه د مرغه چې ځني مطلقې ردی وي چې نه اسلامي تمدن هیڅ لاس راو نه نظر لده موږ چې خلافته ګور کول د دوه اعترافات کول لاله ورو د هند ورک وزیر دی دوی اسلامي امه دی اسلامي خلافت اسلامي تمدن هغه تمدن وکړه چې هین تر راغه هغه وحشت ده وحشت طبقات چې هندو امور کې موجود وو هغه کې انکار کوو هغه طبقاتي رتبې لمنځه یوړو ټول انسانیت ټول سره برابر اعلان کړو په هندوئزم کې الکوسبدا سیو منهج دی یا رواجه دی عقیده ده چې دوی وې نوځو بالله شنتو پونم باندې دوی دو یو پونم د خودی باندې یو سوګلري ځینې طبقات چې هغه تجارتان دي په تجاري امور کې مسرور دي وې دا نوځو بالله دوه مغه د لاس نه پیدا دي د یو مرتفع برود بلرون کې افراد دي بلغه مورید چې دوی په سیاست کې کار لري او دوی د ماغي خپل خدای دوه جګ بل اقیده لري دغه سر نه پیدا دي دوی هم یو مقام لري ځان ته ډیر احترام ورته قایل دي نور هندوان ها بلغه طبقه چې دوی کاملا ځلت په حالت کې قلالي دغه دوه طبقه په مابین کې او د دوی په خدمت کې موقعي دوی د نوزبيله هم دغه چې دوی خدای دي اخیده پره نه پیدات هیڅ شین تراوش شي مودره نو مونو ورته اېدونې کې په هندوکي دوی وې خادمان د دوی دوه طبقه دي د تجارانو د سیاست پوهانو چې هغه سیاست منځ ته وړي تجارت کې دغه طبقه چې دریم طبقه کې قرار لري دوی به دغه لپاره خدمت وکړي په ټول او مواردو کې په هر وخت د نشته چې ولا د مرزو مریض دی یاغې تورزم خير ماده ماب کې نه دوی هغه خادمانو پرخه پیدا شوې د bait خدمت وکړي د طبقه وي یووازنې تمدون چکله هينته راغله د اسلامي تمدنونو چې د طبقات له منځه وړو د اعلان کړ چې نه انسانان په ټولو مواردو کې او په ټولو عمرونو کې آزاد دي د وقته په مبقات په نومدې چې وجودونه لري د باید من هیڅ انسان باندې ژوندو کې اگر سم مسلمان شو کوونه شو من هیڅ د انسان باندې حق لري چې آزاد واسي کی او ازادي خپل لاس کې ده نه چې طبقات په مبنس کې ده همدارنګه موارد چې موږ له ګورو واقع تمدن اسلامي هغه تمدن چې بشريت ته خدمت وکړي انسانيت ته خدمت وکړي اسلامي ته خدمت وکړي لکه نیک مرغه موږ یو اسلامي تمدن لروچې کله موږ اغېته متوجه کېږو او اغېته کله چې همي ډول باندې مطالعه کو دي, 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 دي تر رسیدو چنه الحمدلله موږ هم به شريعت ته وسوب وړاندې کړې دي چې تر څو په شريعت دغه حالت رسیدلې ده دغه موارد چې اسلامي پوهاونو اسلامي تمدن ته په شريعت خدمت وکړن کوی زموږ معنا کوربه <applause> خوشاله اوسې شله کواله هرڅب لکی ورپایو کواله پیغمبر علی السلام د اخلاقونو متاثر دی نو اسلام د احمد نو د سولي دین دی ډېر زیات مننه کو چې راغلی وای خبراورته کوره باد خوشاله او سي قدرمن دونکو پر نې خبرونه کړه سره عبد الغفار وفادار صاحب د کابل په هتون محسن الله سره پر نې خبرونه کړي پوختنبه ممداوي چې څنګه اسلام او اسلامي تمدن په کوم موده کې مؤثر واقع شو پر دې بر سره غږی ګلند شانتي د میته به هم لاړو ډیر مرنن کو چې راغلي وي خبرونته قدرمن لیدونکو خبرونه په ژوندۍ باندې باندې ګوري د ژوند تلل زنه په خبرونه کې به لا به مطلب لرو مطلب به هم ګورو زو لند شانتي د میته به هم خره خلاص لیدونکو خبرونه ګوري په ژوندۍ باندې او وفادار <متحدث> سبسنګ اسلام او اسلامي تمدن په کوم ماده <متحدث> کې موثر واقع شو پر دې رسوخه کې مهرباني کله چې موږ د اسلامي تمدن نه بحث کوو کله چې نبی کرام صلي الله علیه و سلم په دغه کالو کې په مکه کې انسانان داسې انسانان یوروزل چې کاملا د اسلامي افتخارات لپاره پرمختک لاره ته ځان هم تیرول اغه نور رسول کجې د شاګردانول او روزل تعلیم و تعلمي ورته ورکړل کتابونه ثبتابهین په هغه مواردو باندې دوی او روزل چې ټول حقوقي په نظر کې نیولې مو په قران کریم کې د رسول الله په حدیث کې چې کله ګور د انسان حقوق د اقلیات حقوق زمي د په اسلامي ټولونه کې ژوند کې د مریض حقوق د حیوان حقوق کلچې دنکو او د فکر آزادې راي فقر موږ یو ځار انسان آزاد د کوم مسلمان پات کې کیږي کآ کافر پات کې کیږي لیکن هغه عاقبتی سچ هغه دنیا کې دی او هغه ځان ځانته د اسلاموي چیواز د ضرر د موږ ته نه رسی کیږي او د اسلامي فتوحاتو پرمخته لامل نه کوي غیر سرات هم کار نه لري یو د هندو ترینه حالت نش اسلامي تمدن پر ډیر کومه موده کې او پر ډیر لورس ساو پروتوسی په توګه سیند څتروندلوسه پوری د اروپا په ترنیمایي پورې ته د ډیره یې څه د ټولو نړی په خپل سيتره قلمرو کې د د ترچینه پورې تر هند سند پورې پرمختګ یو کومه رسیدل یو د درین عوامل نه همدغه عوامل چې فکری ازادي انسانان ته ورکو فردي ازادي انسانان ته ورکو هغه نه مخکې ګوره خلکو به بندگان د بندګۍ د بندګۍ لپاره یو وخت چټوبات مثلا پاپانو به اکثریته نوځو بالله د اسلام عبادت ته اجازه مون خدای دې ماچ په صلیب باندې زړول و, و قرنوسا چې م څنګه په اروپا کې موجود تقریبا 100 پیړۍ و د خلک اسلام راغلي دوی ولې دو د واقع اصلي دینه سلی تمدن خونداله چې تاسو یې اروپا کې نه تاسو آزادې که بلای کړه په دین کې درته توجه رښتو من الغیب په دین کې کړه نه شته دا چې مسلمان پاتې کیږي چې خپل دین پاندې پاتې کیږي لیکن او قبطی کوم عوامله دغه در سره دي یو عوامله دغه چې د فکری ازادي ورتور ورکړ عقیدوي ازادي ورتور خپل عقیده اظهاروي شي خپل زنت کلیسا ولا خپل زنت خپل موارد کلیسا ولا عبادت په کیو کا لیکن اسلامي عوامله نه خل اوړزي مکوه دغه ازادي د اعتقاد او دې ټول حقوق او حقوق او حقوق چې انساني ته حقوق ورکړي حیوانانو حقوق لکه کوم یادونه ورته حیوانان ته اسلام حقوق ورکړي چې د اسلامی حقوق دي بل هاغه اخلاقيات او ټولنیز اسلامی اخلاق لکه پجانکی اسلامی فاتحانو جنگي هم پرمختک کړي دوی به یوازې هاغه فرانسې حکومت د لود چې دوی مقابل کې جنگي دل اګه موري چې موږ کوم څه مېدون او په جمع شومن باید لمز وینول <سؤال> شي په جنگ کې وني بوټي باغونه صنایعت اختراع د باید لمز وینول <سؤال> شي سپینګيري باید لمز وینول شي خزه باید لمز وینول شي هر افراط چې په جنگ کې تاسو مقابل کې دريږي هغه باید لمز وینول شي ته کلی چې ولیدل مو تاسو راشل شو چې دا اصلي افراط خدای د مو خو وحشن او پر پسند چې حمله وکول مې وینول هغه څه چې دوی نه پاتېږي هغه په مننه د میراث باندې یا مننه د غلیمن باندې لاسره ورو کلی چې دوی دغه انو دو نضافت په اسلامي تمدن کې کله چې اروپایانو ی هغه افراد چې د اسلامی فاتحانو په مقابل <سؤال> کې درې د لکمندانانو په مقابل کې مسلمانانو مجاهدونو په مقابل کې درې دوه کل دوه خود مکمل د نبی کریم صلو الله علیه و سلم په سنتو باندې د ملت په عوامو باندې احمد ولد کنه کریم صلو الله علیه و سلم سنت یو د سنتونه ده چې نظافت شطر الایمان نظافت جز د ایمان نه دی مهمترین جز د ایمان دی په لیدل چې خصي او سپينه لنګوټه سره سرمه وهلاده سره دې صحیح منظم پاکي دغه کړې دی پریخي دی شمشیر سره زری سره راغی دوی به ما سي شات معالات <سؤال> چې دوی به وښتن مینه ز طبيت باندې دوی چې نامکټبیت څنګه پیدا کړی او ماغصې بو سګو دوی وښتن مډیر زیات <سؤال> د نو سره او يهود ماغصې خیرن پیرن دوی دوه مقابل کې درې دوی خپل ځان سره فکر جوړ دا سونب بنظافت به ظرفیت خلق دچ په دوه ټول مواردو کې په دغه ټول صفایو او نظافت کې راځي موږ سره چنګي کې حتی موږ چې لمنځو وړي کچیر ته موږ تسلیمي غوړتات د اسيران حقوق په اسلام کې کله چې اسيران یې لاس تراوله پاغیوند او جبر نه و چې لمنځو یوسي یا په پاغیوند ظلم کې یا غیت ورته یو چې یا اسلام غوړکه یا هم فيديو کې چې برده مو آزاد کو کچیر د دوه کارونه کې موږ سره با اسيري تر سوپر خدمت به څخه په اسلام سره مونږ به مازاد کوم دا هغه چې دغه سومه وريده د دوی په زیرون باندې ډېر زیات تاثیر واچو بل هر چیرته چې کلیتش لا می فاتيحان الته به اختراعات به من اسلاملاله ته به ابتکارات من اسلاملاله ته به اکتشافات من اسلاملاله کل چې انډلوس فاته کې مسلمانانو زهراوي چې مونږ یادونه کوي زهراوي خپل انډلوس اصل دی په پنځم قرن کې ژوند کوي دی د تپ یو لوی عالم ګرزي فلسف ګرزي کتاب موږ چوم یادونه کوي چې د انکه تسریبل معجزانو تعلیف وکړ کی واقعا دا هغه چی کلیساګانو پاپانو بند کړو چې لکه د حقيقه اظهارولو ته حق نه درلود او 타د تجربوي علومو مووریت کې نظریا پر درځي دین شو کوله دوی ول سیندن خدا ده مون هغه څه چې مون لرو په زين کې او هغه څه چې مون په کې استعداد لرو په تیب کې لرو په شيمي کې لرو په فزیک کې لرو په نور مووریتو کې لرو ازادي اسلام ورتور کړه دا اکثريته اونډولوسيان مسلمانان شو د افتقار نه په اسلام کې افتقار نه د اکتشافات لري د مووریتو چې په غربيانو باندې تاثیر واچو مهمه یادونه کوم چې دوی ول چې مون هغه وښود چې موجود وو مون مدیون د اسلامي د نړۍ چې د هندلوس تر هغه د افانسې د لارې نه ټول اروپا کې پښ شو هغه څه چې مونږ ازادي د لاسه کوم ده تاثيرات چې د رائے ازادي د اعتقاد ازادي په مناسبت او سې دول په ټولنه کې د لامل چې دوی د رسالت په مقابل کې و درېدل د هغه دوره چې تاریخ ترين دوره په اروپا کې قرن الموسا کې دغه په مقابل کې و و د چې دا کوم چې په دوه دین په نوم د دینمانیتاسي مونږ ترا په دې چې پاپان تاسو خپل هغه حکومتی استاره وي چې دغه هم نه ځقانون د الهي د هم نه ځقانون د زمونږ دا دا به إجراءات شي دا خپل قانون باندې نه دا قانون اصل قانون اسلامي قانون خدا ده انساني قانون چې بشريت ته خدمت کوي دغه او دغه په مقابل کې او درېدل اقور نوسته یم لمینځ ویوړه په تامن موعصر شول اکثریت مسلمانان شو دغه سو موارد چې واقعا تاثیر یمیک تاثیر ور باندې وځو اوس هم مسلمانان کې چې تاسو کې ان شاء الله کبوي شو چې دغه سیا برېفت تمدن تورسی کوړه خښاله سي اسلامي تمدن څنګه ورسته د څوار لسو فېړو ل زوال سره مخ شو لږه د مرغه کله چې سوالس فېړو په ډیر کم وخت کې مونږ سوالس فېړو د سیو کنټرول په ټوله نړۍ باندې دلوده چې بدون د دې کوم وحشته تر سره شي مونږ خپل اقتراحات نړۍ ته ورسو بشريت مو خدمت وکړو رس د دینه له 200 سلو راتیا خلافه خلافت د امویان او نورس د 1540 کال خلافت د اباسیانو نورس د 600 کال خلافت د عثمانيانو اسلامی تمدن ل زوال سره مخشو هغه زوال چې تقریبا سو عوامل یادونه کوي یو د هغه عوامل نه د مسلمانانو مصرفي د پټي او جزئي مسایل وباندي په دمرغه په اسلامی خلافت کې مې اپ یو سورز مخ کې ويديو لده هغه کوم کتاب نه نغټ کوو هغه روایتونه وي په اسلامي دوره کې په اسلامي خلافت کې اون د ترين بحث چې د مسواک سايز دی د مسواک اندازه به سونه د امت با په ساته باندې بحث په با د مسواک په سايز باندې که جهاد که نورو موارد تجربیو ملک پرمختک غپاتیو باس تقریبا په کلونونه باندې په میاشدون باندې د اسلامي امت د اسلامي علماو باس مغي بندو چې د 16 مساوات څونه دغه جزئي مسایلو کې پاتې شول تر کډیر اسلامي مملکو هم په دې باندې اختلافاتي رفعي یودن باید شي کونه شي عامل بل جرباله ول شي کونه ول شي بلاس باید په سینې باندې کې غردل شي په نوم باندې کې غردل شي دغه موارد مذاهب هم یادهونه کې د افضل او غیر افضل موارد دي چ بهتر ده دائم هم شفره منو چې لاس پسینه باندې کې خورل چی منو یونیفورم ملو چې بهتر ده چې په نوم باندې کې خورل او هر کوم یوې ځان ته حدیث لرم چې رسول الله حدیث مرفوع به احاديث دي, دي. په جزئي موارد کې پاتې شول بلغه موارد دي د زوال سره مخشل د خپل داخلي مواردو کې د هجوم سره مخامخ شول یو تهجم د نظامی سره مواجه شول د اسلامی مملک چې د مغولانو لورن طرف نه اسلامی نظام په تهجم مری واقع شو نظامی تهجم من دی واقع شو نظامی تهجم هغه تهجم دی چې حمله دی چې په اسلامی مواردو کې واقع چې نور مواردو کې تهجم واقع چې هغه تعجیسات لمن زوري هغه منځ د هغه چې عقیدات د مغولانو په اسلامی مملک کمان دی امليو تاسو ساته لمنځويړو افرا دی لمنځويړو حتی یادونه کې کله چې بغداد علاقه خان ونیو یو میلیون کتاب وڅوزول یو میلیون کتاب چې دارالحکمت کې اباسیانو لیکلو والته موجود و لغه لمنځويړو او د فورات د سينڅخه د دجلي د سينڅخه هغه طرف ته د تیرې دولو لپاره د یو ملون کتابونو نه گزرګه جوړکه په لري جوړکه دي د نه تیر شي هغه کتابونه په خطي باندې لیکل شوی په لاسي د باندې شوکول شو زخي مدير هغه کتابونه ولزګه د باندې شو کېدې چې کبه اوسنه کاپی کتابونه یوړل کی اماغه اسلامي اختراعات اختراعات لمینځ یوړ بل تهاجم اقتصادي تهاجم ده کله اقتصادي تهاجم منستل شي اقتصاد د اماغه اسلامي هوادونو مه زه ویډیو لکه لبه دمر کای امریکا با شپ عراق باندې حمله وکړه د ديل پرچ دي شيمي موالې ريغه اصلي من ترول دي چې شيميائي مواد استفاده کوي د بشريت د خلاف باندې کاري کړي د بین المللي د خلاف باندې واقع شوې نو بل ته چې کل حمله کوي كاملن تصرف کوي نو ورته چوتو وینه ول دلته خو نو مناسب د باندې واقع شو دریم فکری جګړه شروع وکړه چې صلیبيانو شکه زو خو په دې ائیډیا باندې دوی کارکاله یو د فکری باندي راغلي چې مونږ باید بیت المقدس لاس تر اړو چې غي لاس ته ونه شوراوله منصوري خار کې خپلغه دویم د دویغه پاچا بندي شوغې نو رسې چشپن داس میا شنوته فکری جګړه یې من تر اړو چې اسلامي پممالي کوي چې اختلافات یې من تر اړو اومده غوړي چې په داخلي اووام خارجي عوامل د اسلامي اومد لزوال سره سر مخ شو او تر اوسه پوري نه دی توانېد چې خپل خپل بانديودريږي څنګه چې قلمرو او سيتري پټوله نړۍ باندي د لودو په سالم لحاظ باندي ری اوپن مکته وک اسلامی تمدن مطالعه پیژندن چبراډین او ضروری د اسلامي تمدن په ژوندونه په اوسمه وروډو کې خصوصا ځوانانو ته سپنګورو ته هه تا خپل زمونه ته باید وخوي چې ځکه مونږ چوس کله کورن ووزو یا پانتون ته ورزو یا وظیفه ته ورزو یا نور مملکونو ته سفر کوو هغه سم مخ راځي چې غربي تمدن منسر اوړي چې واغوي اختراعات کړي د لک موټر ده چې چا جوړ کړي ده یا بجاپان جوړ کړي یا بل هغه وا جوړ کړي چې واقع مسلمانانو نه دی تایر ده باليستیک موشکونه دي یا نور شاندي هغه سر مخامق کیغو اسلامي تمدن را چې موږ مخکمه یادونه وکړي صحیح اختراع مدلل د سکتشافات مدلل دغه تمهید گزاري اروپا یانو ته موږ ګو چې دغه کتابونه په شمی کې جابر ابن حيان کتابونه چې تقریبا سلويغ زره کتابونه اغینه کاپي شول ولیکول شول او په اروپا کې نشر شوه حتی اروپا لیکوال یادونه کوي چې هغه کتابونه چې په برلین کې دی هغه کتابونه چې بیرلن کتابخانه کې دی په واشنگټن کتابخانه کې دی تقریبا دریم حصہ د دغه کتابونه د اسلامي کتابونه چې مون ترجمه کړې دي لاتيني ته مو مو مون اوولې یم او انګلیسي ته واولې دي دغه مورید کوم باید خپل لاغه ته مون چې مون درلوده سوال لکه دغه یو نیم قرن کې چې دوی موږ سره غوښتل چې دا برمکته لري هغه ماغه علوم چې موږ تمهید گزاري کړو دوی موږ کې پرمکته کې او د حالات پوري رسیدلي دي خپل هغه سلف چې موږ کې تیر شو دي هغه اختراعات درلود اکتشافات درلود اختراعات درلود هغه په ټولو زونان ټولو هغه سپنګري یا ټولو موږ په اولادونو ته خو چې موږ هم درسي او لاسراونو درلود او دغه چې دوی د حالت رسیدلي دي زموږ لاسراونو نه چې لږه موږ موږ استفاده وکړو دوی استفاده او کې نیاتلي داغه تمدن با تمدن خلق موږ کولو دی دا غو ډیر زيات مهم دي چې باید ټولغه اسلامي امت چې ځوانان دي دا مو پیژنې په دې باندې مطالعه ولري مله منده هې د خپل معلوماتو لري چې د دې تمييز گزاران مو یو خو را به خوشاله ساخري پختره اسلامي تمدن د لاس ته ور کول سره سره نور صلی الله صوره کړي دي او بیرته د اسلامي تبادون ژوند کول لپاره څو کول پکاره دي مېرباني تباد مرغه چې منځکله تمدن اسلامي تمدن اسلامي خلاف لا څور کې اسلامي اختراعات مو هم لا څور کې اسلامي ابتکارات مو هم لا څور کې اسلامي اکتشافات مو هم لا څور کې اسلامي هغه اختراعات مو هم لا څور کې بد مرغه د ټولنیو علومو مؤسس یک کشفكون کې ابن خلدون دی س... پینځم قرن کې ژوند کوي په اټلسمه پیړۍ کې دور دور قائم هي يهودي فرانسوي د غرازی او زني کتابونه ترجمه کوي د ابن خلدون په لاتيني کې په انګلیسي کې خپل ځان د اجتماعي علومو مختری کړی چې اسلامي علومه اختر کړی دي یعنی غلا ادبي غلا د تمدنونو نه نه د تمدن د اسلامي نه دبي غلا بل مثال د تمدن اسلامي د علومو غلا د چې محمد ابن علي ابن النفيس کېو کتاب لري کې اشره تشریح ال القانون اشاره تشریح القانون په نوم دې کتاب لیکي پاږي کې سري او طبي او لون سري او د مساني د تي کې لمن زوړل لپاره د غوړان نظریه وړاند کې چې تجربه علوم بان هندسې باندې د غلمن زوي وړل شي او ريه تشخيصي چې د هغه موارد د انسان په وجود کې مينهز د وينه باندې د گردش د وينه د اختراقی د خپل کشفې چې څنګه گردش کوي څنګه باید موارد کې هغه مریضې سره مواجيكي چې مسلمان هغه باید دغه شي کنټرول شي دغه کتاب په سلوورو م پیړی کی دی لیکي ته کتاب مخروط کتاب یو فطریوس باندې یو فرانسوي دی دی پلاتيني ته ترجمه کوي د ابن النفیس کتاب تقریبا په 15م قرن کې خپل نوم باندې نشرې چې دغه کتاب مالک لید او کشف کوون کې دغه د ری عملیاتو د وینې د گردش د دوران دغه کښپورونکو زه هم چاګه په ډیورو اروپای مملکو کې اروپای پانتونو کې تدریسی یم مې یو د مصری پوننسمه ملادي پیړۍ کې مې نه ز د ډاکټورۍ یا پی ایچ ڈی د تھیسس د دفاع لپاره دغه کتاب باندې دي هڅه کوي کوشش کوي چې په دغه کتاب کې دفاع کې چې جو مهم کتاب ده په اختراعاتو کې دغه نتیجې تلل چې د اينه کتاب د ابن نفیز هغه مخطوط چې د دې کتابو په برلین کتابخانه کې کی پیدا کیږي ابن نفیس خپل کتاب کله چې د ګوري دغه کتاب دی ابن نفیس فیتریوس د څنګه په پخپلوم باندې په خپل نوم باندې دا مشهور کړی دا په ټولو اروپای پانتونو کې دا تدریسی کی اخر کې ورساله لیکلې چې نه هغه کتاب چې فیتریوس په خپل نوم باندې کړی دا, دا کتاب اصلي کتاب دی د ابن نفیس د محمد بن علی ابن نفیس کتاب دی چې سالورو مپیړی کې لیکلای دا او الباجو په نوم باندې یو مستشرق دی خپل يهودي چې قاهره ته راغلی دا استشراق لپاره چاغی ایلم زکه وبرت لاړ شي د هم په اسلامي پیړ کې اعتراف کړي هغه کتاب چې فتریوس په خپل نوم باندې کړه او مصري لغوار دا تحقیق کړه د خپل دکتورا رساله هم په خپل دغه کتاب دفاع کړي چې د ډاکټر حسن اټ الله سکه دغه کتاب د ابن نفیزه صلیخ په کتاب ده دغه خپل نکله ده فتریوس دغه غلطه غلا کړي ده علمی غلا یې کړي ده دا د هغه کتاب نه ده دوم پختو نه تر ازو شي څنګه کوي چې بس هغه اسلامي تمدن چې موږ له بده مرغه الله سره ورکرده د زوال سره مخ ده په ډیرو عمرو کې د زوال سره مخ ده وقته غبيرته يا ګبيرته منسترالو اون د ترينه له دا د چی د اسلامي اومه د هيوادونو اتفاق او اتحاد ده څنګه چې مونږو لبه د مرغه الکوز سبحاق اختلاف اسلامي دور یو قلمرو دول د اسلام کې یو خلافت اسلامي uh, ده چې یو حکومت د اسلامي ده چې درول اسلام او درول کفر ورته ویل کېږي لبه د مرغه دا مرزونه چوز مې انسراغلن هيوادونه مې انسراغلن اروپا کې ګوري مرزونه نشته دي یوب پاسپورټ چټول لري په ټولو اروپایی چکرو وه شي مشکل درته نشته هغه میکانزم چې د خلافت اسلامي او چې اسلامي حکومت واغې کې باید مرزونه وونه سیږي هغه غوې خپل ما بین کې تطبیق کړه دا ناتو په نوې سياسي نظامي مه سرولته پر چا باندې غوړي عمل کوي موږ په دغه اختلافات باندېږي چې تجربوي ومن علم فرضي کې فائدې زنیوي چې نه ولا ده مباهتي زنیوي چې مستحب دي دا فرز غهندی په دغه اړوند چې وائد الله همزه تطمین قوه اکثر مفسرین وایي چې تجربوي علوم او په مننه دا قانون ده فقهي باندې چې مال ایتیم واجب ولا به فوا واجبون فرض عین دي لکه افغانستان په دغه حالات کې فرض عین دا باید بالشتیک مشکو لري فرض عین دا باید بي پنجودو لري فرض عین دا باید لري واټن وشتون کې مشکونه لري ټول تجهیزات نظامی باندې باید پوره هر اسلامي هیوات باندې دغه سي لکه به دمرغه موږ په دغه اختلافات کې ګریو چې موبالونه مو په جیب کې انفجار کوي کمپیوټر نو په میزبانی انفجار کوي حتی هغه مخامر چې په لاس میکیمی دی هغه الته انفجاري دغه د دغه تجربوي امور هغه لاس راوړنه چې داسې شی لاس راوړل او عقیبانه کارې کړي د ټول جهان باندې سې تر لري کلمور هر طرف ته وې چې هغه سې زوړن بعده ماږي چې بدون د زمانه سو سی اختراعات لري یا هم لاس راوړی هغه په مقابل کې درې کومه مزه یوړه ما کوره باد خوشاله اوسه چې راغلي خبرونه ته د کابل په انتون مسائل د غفار وفادار صاحب سره په نئی خبرونه کې لیدونکو د وراځي انزور غروب یو موخ سره پات